دا ښاغلی حیدر بنګس صاحب چې ډېر خوندور کلام ترې موږ واورېد. د مشاعرې په دې برخه کې اوس جهاد ګل حنیف له د پښتو په دې ټپه باندې مایک ته د راتلو بلنه ورکوم چې د مخې لرې شئ لار راکوي، د مخې لرې شئ لار راکوي، زه مسافر لالي له غېږه ورکوم. ښاغلي محمد حنیف ښاغلي جهاد ګل حنیف له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام باندې نمانځو. ای پښتونه د غیرت نه د قربان شم، ای پښتونه د غیرت نه د قربان شم، تا ګټلې نوم همت نه د قربان شم. په هر ځای کې چې ته اوسې رڼا ښکاري، په هر ځای کې چې ته اوسې رڼا ښکاري، د رښتینې شان شوکت نه د قربان شم. او تل دا ډګر زه اغیار څه کړلی نشي، تل دا ډګر زه اغیار څه کړلی نشي، د ډاډه زړه سلطنت نه د قربان شم. او لرو بر پښتانه واړه سره ورونه، لرو بر پښتانه واړه سره ورونه، په ورورۍ کې صداقت نه د قربان شم. لرو بر پښتانه واړه سره ورونه، په ورورۍ کې صداقت نه د قربان شم. او د پښتو په هر یو ټکي کې تاثیر ده، د پښتو په هر یو ټکي کې تاثیر ده، او جهاد ګله نصیحت نه د قربان شم. یو بل شعر ده: کور د ننګیالوی زه قربان شم ستا له نامه، زه ګران افغانستان، زه ګران افغانستان، ګران افغانستان، زه ګران افغانستان. کور د ننګیالوی زه قربان شم ستا له نامه، زه ګران افغانستان، زه ګران افغانستان، ګران افغانستان، زه ګران افغانستان. هر بچی زمری لري ته تاریخ ژوندی لري، هر بچی زمری لري ته تاریخ ژوندی لري. ستا په نامه تېر یمه له سره او له ځانه، زه ګران افغانستان، زه ګران افغانستان. کور د ننګیالوی زه قربان شم ستا له نامه، زه ګران افغانستان، زه ګران افغانستان. ته د شاه ظلمو کوري، ته د میلمنو کوري، ته د شاه ظلمو کوري، ته د میلمنو کوري. نوم دی آریانا باختر او زار د خراسان، زه ګران افغانستان، زه ګران افغانستان. کور د ننګیالوی زه قربان شم ستا له نامه، زه ګران افغانستان، زه ګران افغانستان. سترګې وتلې دي چا چې بد کتلې دي، سترګې وتلې دي چا چې بد کتلې دي. ماتې یې خوړلې په دین یمه خپېمانه، زه ګران افغانستان، زه ګران افغانستان. کور د ننګیالوی زه قربان شم ستا له نامه، زه ګران افغانستان، زه ګران افغانستان. هر افغان غیرت لري، شان لري، شوکت لري، هر افغان غیرت لري، شان لري، شوکت لري. اورما شیرونه د جهاد شیرین زبانه، زه ګران افغانستان، زه ګران افغانستان. کور د ننګیالوی زه قربان شم ستا له نامه، زه ګران افغانستان، زه ګران افغانستان.
شعر دی د کاروبار باره کې د نن سبا دنیا کې د دوکې هغه ډېر روان دي دغه مې لیکلی وایي ځان دې دروغجن کړو خو دنیا دې ځان ته ډېره کړه او څه شو ستا غیرت وفا رښتیا دې ولې هېره کړه ځان دې دروغجن کړو خو دنیا دې ځان ته ډېره کړه څه شو ستا غیرت وفا رښتیا دې ولې هېره کړه ولې کړې دوکه د مسلمان سره په پټه کې او نه ګوري خپلوان دوستان هر چا نه خپله ګټه کړې ګوري مخامخ کله کتل د شا د څټه کړې او څوک چې پیسهدار وي به یې زر شریک په ګټه کړې نو ځکه یې خوشحاله چې پسته مړۍ دې تېره کړه ځان دې دروغجن کړو خو دنیا دې ځان ته ډېره کړه یې واده خلاف عادت مجبوره ته شرمېږي نه زړه دې لکه سخته تیږه دا ولې نرمېږي نه څومره چې چالاکي دې اوس چلیږي نه او بیا به دې مړه شوې ډېوه هېڅکله بلیږي نه نو لومه دې خوره وه ښایسته مرغۍ دې ګیره کړه ځان دې دروغجن کړو خو دنیا دې ځان ته ډېره کړه سپینه یې وینا ده نه د تا او نه د ده وایي سوچ ورباندې وکړه چې ترخه او که خواږه وایي او زړه یې چې راتنګ شي حقیقت به ولې نه وایي او غوږ شه جهاد ګل ته چې د شعر په ژبه څه وایي نو کمانه نه شرمېږي د الله نه خو لږ ویره کړه ځان دې دروغجن کړو خو دنیا دې ځان ته ډېره کړه داو ښاغلی جهاد ګل حنیف صاحب چې ډېر خوندور کلام تې موږ واورېدو دې شاعرونو سره دا نننۍ مشاعره سرته ورسېده موږ سره نور ډېر شاعران ملګري دلته ناست دي په راتلونکي هفته کې به نوې مشاعرې سره زه نزار یوسفزی ستاسو په خدمت کې حاضرېږم د هغې هم په لوی او مهربانه خدای سپارم د خدای په امان